خیش کې د ادب د بچو خوره ده زید ارزانی غواړي چې درکمه سلامونه خوږو ستړي مشي همدانه نه د خیش کو میرې ته د حسن باچا حسن صاحب خواله راغلی یم زه درته باوري ویم چې د دې ډېر ښه شعر دی او زه ډېر وخت مخکې ما اورېدلي د شمس ستي صاحبو ویډیوګانو کې ما هغوی سره رابطه کړې وه چې یاره شمس صاحب له دغه حسن صاحب له به ما بوځئ او په هره طریقه چې وي نو دوی له به ما نه ټایم ولی او زه به ترې غزلې ریکارډ کوم زما خپله ځاني ډېر خوښ دی له دې یو څو غزلې زما انتخاب دی زه به غوښتنه هم ترې کوم او کوشش به کوم چې ستاسو دپاره ترې هغه یو شعرونه ریکارډ کړم را سره مل اوسئ حسن باچا صاحب را سره وره ډېر ښه شاعر دی را سره اوسئ مننه بلا کلونه وشو کال نه کیږي بلا کلونه وشو کال نه کیږي یاره باران شته د وصال نه کیږي زه به د عشق د رنځه څنګه روغ شم زه به د عشق د رنځه څنګه روغ شم دې کې پرهیز نه کیږي پال نه کیږي اوس دې د کور بلې سپېرې پرتې دي اوس دې د کور بلې سپېرې پرتې دي چې د ورخاړې په دیوال نه کیږي یارې کې نورې تقاضې ډېرې دي یارې کې نورې تقاضې ډېرې دي ګرانه په نښو د رومال نه کیږي او داسې جواب راکړو حسن ضمیر مینه کې سوال شته او مانه سوال نه کیږي ډېر ښه دی حسن زما د خولې نه بس یو آهو بې اختیاره لاړو زما د خولې نه بس یو آهو بې اختیاره لاړو هغه مې وژنې چې مې ژوند د چا دپاره لاړو زمونږ په کلي کې رنګین مازدیګري لاشته دی منم چې خوند د بهارونو ستا د ښاره لاړو او چې ستا میینو ستا کوڅه کې په پارونو ناستو سودم تشین چې ستا راتلل شو بې دیداره لاړو او فرهاد که غر په سر وهي او سر ماتې نه خوري که ماتې خوري عمرې نو دا د خپل ګزاره لاړو او چې د نړۍ په سر جوړ شر زمونږ کور ته راوړو چې د نړۍ په سر جوړ شر زمونږ کور ته راوړو ځکه بچې بچې پکې سره د پلاره لاړو او حسنه چا نه کړم ګیله او چا نه خپل سر وغواړم چې خپل سکر اور مې دشمن سره په لاره لاړو ډېر ښه دی حسن زما چې څومره شک راځي نو ستا په در پرېوځي ځکه چې کم کاڼې راځي زما په سر پرېوځي او زړه پېښور دی را لډک ټول د بارودو نه کړو نو سترګې نوخار دي خامخا به پې اثر پرېوځي او ټولې امزولې دې واپس له ګودر ستنې شوې خو ته رانغې مازدیګر شو زیړی نور پرېوځي ما نظر ماتې سپېلنې ځان ته لوګې که یاره ما نظر ماتې سپېلنې ځان ته لوګې که یاره ځکه د هر چا ځکه په هر ښکلي د هر چا بد نظر پرېوځي ما نظر ماتې سپېلنې ځان ته لوګې که یاره ځکه د هر چا بد نظر ځکه په هر ښکلي د هر چا بد نظر پرېوځي او د لباسي مینې سړی نه دی باور ولره د لباسي مینې سړی نه دی باور ولره حسن په تا پسې په سمه هم په غر پرېوځي ډېر ښه دی حسن صاحب ډېره موږ نه سارو سلارې د ګلاب د موسمونو خوندونه رانه لاړل د شباب د موسمونو تا څو سپرلي زاړه که تا څو سپرلي زاړه که په ما څو خزانه تیر شو راځه چې یاره وکړو لږ حساب د موسمونو چې کوم موسم راځي نو ته ترې رنګ د ګلو اخلې چې کوم موسم راځي نو ته ترې رنګ د ګلو اخلې بس دې کړو مزاج راته خراب د موسمونو ښایست پکې ګل شوې ځواني ټوله خورې خورې ښایست پکې ګل شوې ځواني ټوله خورې خورې ما پاڼې پاڼې ولوستو کتاب د موسمونو او شیخ دې رس اغشتې چې جنت کې به پې لامبم شیخ دې رس اغشتې چې جنت کې به پې لامبم په ځان حرام دلته کړل شراب د موسمونو او ای خدایه پسرلی کړې خو د امن پسرلی کړې ای خدایه پسرلی کړې خو د امن پسرلی کړې نور نه شو راوړی تاب د انقلاب د موسمونو او اخري شعر دی حسنه دا دنیا هم لکه خپل مین تیر باسي حسنه دا دنیا هم لکه خپل مین تیر باسي رنګ رنګ له بدلوي په مخ حجاب د موسمونو ډېر ښه په ویښه باندې نه راځې کلونو کې جانانه په ویښه باندې نه راځې کلونو کې جانانه خو بس کله کله راشي په خوبونو کې جانانه په ویښه باندې نه راځې کلونو کې جانانه خو کله کله راشي په خوبونو کې جانانه
تا زلفې عنبرینې د سبا باد ته نیولې تا زلفې عنبرینې د سبا باد ته نیولې موږ سر نه غوښې یوړې په نوکونو کې جانانه او ما ځان نه ګریوان وشلو علم را پورې خاندي ما ځان نه ګریوان وشلو علم را پورې خاندي هر چا دې لاس ورکړې په ترخونو کې جانانه ستا ښار کې د نفرت د هواګانو باوجود هم ستا ښار کې د نفرت د هواګانو باوجود هم ستا نښې لټوم په سرو ګلونو کې جانانه او اخري شعر دی چې خدای دا چې خپیابل سر ببرې لیونې هو خدای دا چې خپیابل سر ببرې لیونې اوس حسن در پسې ګرځي ریګزارونو کې جانانه کلي لیونې کلي پورې خاندي کلي لیونې کلي پورې خاندي پرېږده چې زما ګریوان شلیدلي پورې خاندي او پس له مرګه شمې په مزار یې نه ځایږي پس له مرګه شمې په مزار یې نه ځایږي ژوند کې دلته خلک په ښاغلي پورې خاندي او زړه غم دې په خپل ځای په دنیا دپاره خانده زړه غم دې په خپل ځای په دنیا دپاره خانده یاد لره دنیا په غم ځپلي پورې خاندي او دلته کې معیار د حسن څومره په عروج دی دلته کې معیار د حسن څومره په عروج دی دا ښکلي د بل کلي په ښکلي پورې خاندي او سل بللي ځای شي په واده او په ښادۍ کې سل بللي ځای شي په واده او په ښادۍ کې خلک همیشه یو نابللي پورې خاندي سل بللي ځای شي په واده او په ښادۍ کې خلک همیشه یو نابللي پورې خاندي او ظلم ته چې ظلم وایي جرم دی حسنه ظلم ته چې ظلم وایي جرم دی حسنه تور مخونه سپین شي او سپېزلو پورې خاندي ډېر ښه دی حسن صاحب تور مخونه سپین شي سپین سپېزلي پورې خاندي